بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الغناهون من أكيد دهم الله سبحانه وتعالى بندقيدة جنان سبا أمت بلي غناهون كي واقعید او د ګناونه مونږ ته ګناونه نخکاری دومره ورسره عادت شوي وو، او کله ناکله د وړې ګنا معمولي ګنا نه هم غټې ګنا جوړې شي چې کله انسان همیشه کوي. نو دې حالاتو ته چې سړی وګوري خواو شاته نظر وچولئ، نو ګناونه په معاشره کې عام شوي دي. دغې د لاسه بیا تاسو وینئ چې دا بې برکتي او بدامني او غریبي او فقر او مصیبتونه او عذابونه دا ټول زموږ د دې ګناهونو د لاسه راځي. مطلب دا دی چې د ګناه اثر یې په انسان باندې او د ګناه اثر یې په معاشره او په قوم او په ملک باندې. د دې بازو خدا مطلب دی چې ګناه ودی کړه، خبره د ختمه شوه، نه ختمه نه شوه، دا اثر پرېږدي، د ګناه اثر پرېږدي په دنیا کې هم، د دې اثر یې په آخرت کې مې والعیاذ بالله. نو یو څو اثرات، یو څو نتیجې د ګناهونو هغه به زه تاسو ته بیانوم د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره، چې زموږ په زړه کې یره پیدا شي چې دا ګناه څه معمولي خبره نه ده، بلکې دا تباهي د دنیا او د آخرت. ډېره د افسوس خبره ده چې ښه داسې انسانان به ویني چې هغه ځان ته پرهیزګاره وایي، ځان ته تقوادار وایي، او په ګناهونو یې بریک نه لګي، ګناه ته معمولي خبره ښکاري. او د کله نه چې د خطبې په دوران کې موبایل نیوه دا غیر مناسب کار دی. ومن مس الحصى فقد لغى، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې څوک ګټۍ له لاسه وړي نو د لغو کار وکړو، او چا چې لغو کار وکړو نو دته د جمعې هغه ثواب نه ملوي. نو دا د جمعې خطبه ده، د دې ځان له احکام دي، نو په دې کې احتیاط کوئ. خبر ما دا کوله چې د ګناهونو بد اثرات دي، او د کله نه چې دا موبایل او دا شینه مینه راوتي دي، نو د ګناه د هر سړي په جیب کې، هر سړي په کور کې، په دکان کې، په ګاډي کې، په هر ځای کې ده. بس دا ورته معمولي خبره ښکاري چې زه کار دې وشو، الله غفور رحیم دی. الله غفور رحیم دی خو الله سخت عذاب هم ورکوي. دا خبره یاده ساتئ چې د مؤمن شان دا دی چې دی به د الله نه یریږي هم، او د الله نه به امید هم ساتي. او صرف د الله نه یریده دا د خوارجو کار دی، چې هغوی صرف د الله نه یریږي، امیدونه نه ساتي. او دغه شان صوفیا، بعض صوفیا هغوی صرف د الله نه یریږي، او صرف د الله نه امیدونه ساتل دا د مرجعو کار دی، چې بس الله غفور رحیم دی او بخی به منګه. او همیشه الله سبحانه وتعالی دا دوه صفات یو ځای ذکر کړي دي، لکه څنګه چې الله سبحانه وتعالی په قرآن کې بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اعلموا ان الله شدید العقاب وان الله غفور رحيم. الله يبوه شيء بدي خبره باني او يزدكي دا خبره او يادكي دا خبره ان الله شديد العقاب، جل الله سخت عذاب وكي خبر بدي زي ختم نشو، وان الله غفور رحيم او الله سبحانه وتعالى بخانك ممكن دي داشا الله سبحانه وتعالى وبلزي كم دا خبره كده، چنبئ عبادي
اني انا الغفور الرحيم. اے پیغمبر زمانی بندگان تو وہ چیز غفور و رحیم یا ماں زی بندگان معفکو ماں تو صرف دا غنالا کردیزی پوری خبر ہو بیدا خوا من بیدا قوی جا اللہ غفور و رحیم تو دا قید بسی اللہ وی وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْأَلِيمُ او یقینا زمان عذاب و سخت عذاب دے و دا اللہ دا عذاب نمی رب وکار دے سرک دلال و بخانه بانی و داغب در رحمت بدی صفت بانی بس کیه نرده و لگوا نا دلال نبو یریگم دلال نبو امیدو نمسانی اللہ سبحانه تعالی زمون گناونه و بخی و اللہ سبحانه تعالی منت بجنت الفردوس که علا مقام راکی در گناونه خود دیر اثرات تی بدی برما تفسیری خبریم کردی انشاءاللہ اما امید دیتا سلوری دلیم یا خوی اسو خبر تب اشارو کو جاگر دیر اهمی ری نن سبا غټه مسله په معاشره کې هغه د هر کس ته تقریبا چې جون کې مزه نشتی جون زما تنگ دی جون تر دې چې بس کسان خودکشۍ ته تیار شي ځان پانسي کومه اخر د دې څه وجه ده ښه مالداره دی ښه جیداد شتي بچي شتي هر څه شتي کاروبار شتي بیا هم د ده په جون کې خوند نشتی دا د ګناه اثرات دي د ګناه یو اثر دا دی چې د زندګۍ نه خوشحالي یعنې ختموي زندګۍ نه اطمینان او سکون ختموي او د دې په عکس باندې مؤمن دی مؤمن به غریب وي مؤمن به بیمار وي مؤمن ته به قسمه قسم مصیبتونه وي او مشکلات وي خو بیا به هم د خوشحالۍ وجه دا ده چې د الله سبحانه وتعالی په دې بندګۍ کې یو خاص قسم خوند دی او سکون او راحت دی. رسول الله باندې چې کله سخته مصیبت راغی نو بلال ردان ته ویي بلاله بانګ ووایه اقامت وکړي چې لمونځ وکړو دا زړه م خفه دی چې خوشحاله شي حالانکه ښه رسول الله سلم ته ښه مصیبتونه وو او ښه د هغه حالات داسې وو چې د یرې حالاتو ټوله دنیا د هغه دښمنه وه خو بیا هم رسول صلی الله علیه وسلم چې د موز به وکړو نو زړه ته به سکون میلاو شو. دلیل د په دې باندې چې د الله په دې بندګۍ کې یو سکون دی او په دې باندې هغه سړی پوهیږي چې څوک یې کوي. ځکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دا خبره کړې ده وی په دنیا کې یو جنت دی. جنت کوم یو دی چې کوم یادی په دنیا کې هم جنت لا نه لیدلی نو هغه ته وی جنت العباده د الله سبحانه وتعالى عبادت د جنت دی د الله د یادول د جنت دی د زړه د سړي باغ باغ شي چې کله الله یاد کړي چې کله د الله سبحانه وتعالى بندګي وکړي او ځکه الله سبحانه وتعالى په قرآن کې دا خبره کړې ده الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله مؤمنان هذه شلهو يزهون متمنكي إلى الله بيده والسلام ألا بذكر الله تطمئن القلوب دا زرد اتمنان وسكون دا سرد الله ببندريك فمن يوزيك إن تاتنا بلاي دير غير مسلمة مسلمان شوي دا مسلمان دو وجه دا دا چمن دا مسلمان ولي أغوي غريباناني اغوی بیمارانی اغوی مصیبت بیا خوشاله ګرز بیا په هر وخت دوی خاندي هر وخت دوی خوشاله او هر وخت دوی د الله شکر دی. نه دا اثر د عبادت دی اثر د بندګۍ دی نه دی په عکس باندې اثر د ګناه دی د ژوند نه خوشحالي ختمېده زړه تنګېده انسان دومره تنګ شي چې پانسي ځان له پانسي ورکي خو پوه شي چې زه دې تنګ شوی ذكر الله سبحانه وتعالى بالقرآن كي يسوي ومن أعرض عن ذكري أو تشاتي مخوال وزما دا عبادتنا الله سبحانه وتعالى يزور دا جون را تنكما ودب دي جون كي غمونا أو غفراخي بكيني أو سرب دانا ونحشره يوم القيامة أعمى أو دا قيامة بورزي قلون رباسو قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قیامت پورې به دا سړی وي چې الله دنیا کې زما سترګو کار کوو اوس زه څنګه ړوند یم. الله ورته وویي تا ته زما آیتونه راغلي وو زما دین درغلی وو زما پیغمبر درغلی وو علماو درته نصیحتونه کړي وو خو تا په هغې باندې عمل نه کړی ځان دې ړوند کړی لکه ته چې څه نه یې
نووسهم تدا يغبد لدى قلت ترونوي حق دين اللي دون دلت التسهيلوني استرجي لي كارنك الله سبحانه وتعالى يدي حالاتنا مجساتي نو كتاسو دا غوالي جستاسو بجون كي خوشالي راشي نو دا الله سبحانه وتعالى بندگی بخطر قیس رکوی عبادتون لزور رکی دا اللہ سبحانه وتعالى سر رابیت جو رکی اللہ بقرآن کی سوئی قل بفضل اللہ و برحمت فبذلك فلیفرحو وہ ہے دے خلقو تا چل اللہ پا فضل و رحمت سر ریدو خوشار چل اللہ فضل یعنی دا دین رحمت دا اللہ ہدایت قرآن و سنت عبادت دا طول خبر بودی که دن داخلی مؤمنان تو ہوا ہے چی پتی بند خوشحالی حاصل کری چی کلی انسان دا اللہ بندگی که دے خوشحال جون تیرے دوم را خوشحال جون دتا با مصیبت ہوئی دتا با سخت ہوئی تاسو که خیال کری دا مجاہدین چی کل جہاد لزی دتا دا پتی دی مجاہد تا دا پتی چی زبا زما کی دیشی زما سر پا کی زما دا بدن نجودا شی کی دیشی و کی دیشی و کی دیشی بیام دیزی ولی آخر دی بیا ولی زی دتی و خون ملایی بودی عبادت کی نور که چاو چاره رو او را تیوی یا ستن ستن چاره داری خبر را ستن چه دکتر را تستن وی مو دستر که بندی کری درکی مو آستن کوشش کن چه استنی نظام بچ کن چاره بانی معمولی گو تا ولگی اگر لسخت تکلی برا کی وی اسری بدن تو تکلی تکلی کی او دل خون ور کی دلیل به دی باندې چې په دې عبادت کې ناشنا خوندې الله سبحانه وتعالى دې مونته نصیب کړي. دویم اثر د ګناه غداري چې د زړه تور شي تور او حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې کله یو انسان ګناه وکړي د ده په زړه کې یو تور ټکی ولګي بیا چې دې څومره د ګناهونه کوي دا ټکی ډیریږي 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 توروالی ډیریږي تر دې چې د ده د زړه د ټک تور شي او دیو نسکور پیالی پشان یا دیو نسکور گلاس پشان شی نو دی زړه ته خکار بدخ کاری او بدکار و ته خخ کاری او سبحان اللہ دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبرو نزار شن دیسی خبری کی تبایی چی زمان دی وقت پاری دا خبر کری نن سبا دیرو خلکو ته خکار بدخ کاری او بدکار و ته خخ کاری دا گناہ سر آتی چی کم مسلمان وینی او غد اللہ بندگی کی او ګیره پر خودی د الله عبادتونه کوي لباس د رسول صلی الله علیه وسلم ناس ته پاسته دغه په طریقې د خلک پورې خاندي د خلکو د ناشنا کوي بازار کې چروانی هر سړی مو روزي د دکان نه ګوري او دغه کوي د دې پینسو ته وګوره وګوره د دې ګیره ته وګوره وګوره د دې ناس ته پاسته ته وګوره دا اوس ښه کار دی د خلکو د الټه ښکاري د دې په عکس باندې وګوره چې بد کاری هغه خلکو ته خښ کاری یو سړی سندرې لګوي په دوکان کې یو سړی سینما چلوي یو سړی په موټر کې سندرې اوري یو سړی د پردۍ جنګ سره روان دی یو سړی په داسې لباس کې روان دی چې هغه اسلامي لباس نه دی یو سړی داسې لباس اچولی چې عورت پکې ښکاري هیڅوک پرې پروا نه کوي بلکې خلک وي دا د وخت سره موافق خلک دي نو دا د رسول صلی الله علیه وسلم خبره ده چې زړه تک تور شي نو لکه نسکور پیاله یا نسکور گیلاس شي نو چې یو شی نسکور شي نو دته ښه بد ښکاري او بد ورته سخت ښکاري بد ورته ښه ښکاري رسول صلی الله علیه وسلم وایي کله چې دا زړه تور شي نو زنګ شي زنګ او بیا رسول صلی الله علیه وسلم دا آیت تلاوت کو کلا بل ران علی قلوبهم الله سبحانه وتعالى وایي د دوی نه زړونه زنګ شي زړه زنګ کېدلی چې ګناهونه ډېر شي رسول صلی الله علیه وسلم توبه وباسي دا توروالی کمیږي دا ګناه پرېږي دا توروالی کمیږي زړه به تک سپین شي نو دا کوم خلک چې دا وایي چې زموږ د دې عبادت سره تعلق نشتې وجه د هغې څه ده وجه دا ده چې زړه تور شوی دی توفیق دې سړي ته د عبادت نه میلاوي تاسو به لیدلي او سوچ هم کړی دې خبرې ته چې دوه کسان دي او دواړه اوده دي او تکه توره تیاره ده او جمع دی دا یو راپاسي او اودس کوي او دا ښځه پرېږدي او بچي پرېږدي او تلۍ پرېږدي او ځي د الله سبحانه وتعالی عبادت کوي تهجد ته ودرېږي منزل ځي دا دوی نشي پاسېده نه یو شان انسانان دي وجه دا ده چې تر الله توفیق ورکړی دی هغه بل د ګناهونو د لاسه محرومه شوی دی د دې عبادت نه د ګناهونو د لاسه انسان د الله د عبادت نه محرومه کېږي زړه تور شي عبادت توفیق ورته نه میلاوېږي
الله سبحانه وتعالى يزمون دزونا إسلامتا أو دينداريتا كولا وكي. فمن يريد الله أن يهدي يشرح صدره للإسلام الذي كان هدايته وكيل لغسين كولوكي إسلام لغسين كولوكي دين داريتا لغسين كولوكي قرآن وحديثة الله سبحانه وتعالى يقول لسيني كولوكي دين داريتا دي سنين بندهدا هذا دي زرد على تنجيدا دا طول نقاط عذاب دي كان الله تعالى توفيق ندر كي دا قرآن دا تلاوت كول دا طول نقاط عذاب دي كان الله تعالى توفيق ندر كي دا وجيد ريو د ټول نه غټ عذاب داري چې الله سبحانه وتعالى تعالی توفيق نظر کوي چې ته دعاګانې وغواړې او الله تعالی سجده بل عذاب شي د غټ عذاب دی غټ عذاب داري چې ستا رابطه د رب العالمین نه ختمه شي غټ عذاب داري چې الله تا هیر کړي دا غټ عذاب دی حدیث کې درځي حاصل د حدیث ته اگر کوو ته وګوره حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې کوم سړی په ګلهونو کې اخته شي او د الله سبحانه وتعالى بندگی پرې رب العالمین هیڅ پروا نه کوي چې په کوم کنده کې مرداري یا د مرداري او چې الله سبحانه وتعالى څوک یې کې او الله یې پروا نه کوي دا سره به کامیاب شي چېرته ځکه الله سبحانه وتعالى په قرآن کې دا خبره کړې ده ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم اے مؤمنانو مکی دا خلق بشان چې الله دې رشه دې نو الله دا وی نه دا وی غزانو نه کړی شرم چې بده فون پوچ کله دې چې ویلې چې ما یې کړی لکه څنګه چې نور ایتونه کې دا وځه خو دې شلین خپل ځان سین لري دا سوال دې دا ګناګر چې کوم ګرځي دا مجرمان فاسقان فاجران ولیا دې بالله دې نو خپل ځان نه دی خو خوراک کوي خزر نه پیسې ګټي خزر بچو خیساتی د خزر خیساتی نو څنګه الله وی چې الله به یېر کړي د دوی نه د دوی هغه ځانونه نو جواب داري د دوی نه یېرېده د دوی د ځانونو دسې دي چې دوی ته ښه پته ده چې زه د ګناهونو کوم د دې انجام هغه په قبر کې عذاب دی د دې انجام د قیامت په ورځ ذلت دی د دې انجام په آخره کې جهنم دی والعیاذ بالله بیا هم دې پروا نه کوي نو خپل ځان تېر شي لکه اوس موږ ته کوشش کوو د جمعه ته راغلي یو زه بیان کوم تاسو یې اورئ موږ سره د خپل ځان احساس دی چې دا بدن دا کمزورې بدن دا د جهنم نه بچ شي ولاړ شي جنت ته دغه دبر راغلي یو که خو چې یو سړی عبادت نه کوي د الله سبحانه وتعالی د ده نه خپل ځان هېر شوی دی د ظالم دی ځکه دې ګناه ته ظلم ویلی کېږي دا ګناه کول دا هم ظلم دی د خپل ځان سره ځکه چې دا کمزورې بدن ته جهنم ته بوځي دا کمزور بدن تر الله سبحانه وتعالى عذاب ته مخامخ کې ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم نو چې الله یې سره یې کړي او الله وی چې زه پروا نه کوم دا سره شو کامیاب کې شو پر دې سړي سره مرستو کې د الله نه راو شو چې مرستو سره کې هیڅ شو نشته ځکه دا خبره مشهوره ده چې چا الله ومندو نو د دې نه سورک شي وي او د چا نه چې الله ورک شو نو د سمو دی یو شریر الله مونږ دلې عبادتونه کې د الله بندگی په ژوندري چې بندگی څه ته وي د دې سره کله دنیا یې شیر د دې سره هر څه شي او یو شریر سره چې دنیا هر څه او الله دې ورکی د دې نه هر څه ورکی اگر که د سره د دنیا هر څه شي نو دا یو اهم خبره ده ساتي چې چرته الله سبحانه وتعالى مونږ یې نه کی او الله مونږ کله یې چې کله مونږ یې کو دې یو فائدہ هغه ده چې نن سبا کټه مسله ده ډیرو کسانو کې چې هغه پر هته کې الله سبحانه وتعالى نه یادي په مصیبتونو کې یادې په مصیبتونو کې چې یاد کې الله دې مصیبت نه ختمي وجه صدا بیا راځي ته اوس کې ډیر تو اګانی مو مخته ډیر عبادتونه کوم خو دا مصیبت زما نه ختمي ما باندې قرض ده ما باندې بیماری ده ما ته دالي ده جواب دې مسلې ده ته پوسټ دې نو کا ورغره هته کې الله یادې پر هته کې کی سي لکه څنګه چې وسی سپینه ټوپې دې په سر کړې ده اچھا مت دې وسور دې پر خو دې تصویر سره په لاس کې په جمعه نه نه وخت روزي پر هته کې دې سي نو پر هته کې وځي مونږ دې سي نه اوس بیا زګرز ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم وی تعرف الى الله في الرخاء يعرفك في الشده الله پر هته کې پیژنې متاب په سخت کې پیژنې او په سخت کې ویلې دې مونږ
زمون دي معاشري كم دخلوا معاشري خبرك ودر بلد معاشري زمون سكان او شكل اغويته مخامخ شو بيقولوا دغوي دي معاشري خبرك زمون دي معاشري كده دي لكن مش هو ادر تن تكور دي او بل خوشالي ده باقي كده لا هر قسم انا فرماني بكي تو تنسيته كم ضرور ده مكو متى تقول سغم خوني هو زهرته وده سغم خوني ما تلقيش غم كي خلق الله يا دي بخوشالي انك وصوك الله نيه ذكر الله سبحانه وتعالى داخلك بير كريب مصيبتونك دي يونس عليه السلام دمي خيط توليدو اوقات الشروط معلومة انك وقيل نزو حاصل خبر السدق دي واقعك او مقصد سري الله سبحانه وتعالى دا يونس عليه السلام دمي خيط نبي رؤو يستو ولي رؤو يستو يا الله تادي دمي خيطنا جواب الله كي فلولا أن كان من المسبحين للبث في بطني إلى يوم يبعثون الله كتشرت بغتير شو رزقك إذا زمان باكي نعم بأن كرد ومام دا قيامت بوري بوري ميدو إخيرت دي بريخ وطير وطير شو رزقك إذا زياد كرد ما وما إبادتون يلير كرد لك حديث كرازي ويجي كلا يونس عليه السلام دا كم رومي تي ولالي يدروازو يقول دا جمعي خطبة دا كيني كيني باران دا خطبو ووري خبر ما دا كولا چي يونس عليه السلام دا مئي بخير كي دا خبر كرد لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ويدا أواز أسمعون تورسي والله دخلانيك عمل برخيجي كان إليه يصعد الكريم الطيب نويد الملائكة ويجي أن أواز من بيجن خدنا عشنا زين راغة إلى السوق دي أواز من بيجن يعني أواز دا أواز سنة عشنا ندي أواز عشنا دي خزين عشنا دي ويا الله سبحانه وتعالى جل شنو بيجن ولا نبي بيجن يدا هو زما بندد كده يونس تبغى يبخر تجيب بروت ويا الله يونس عليه السلام ويا يونس عليه السلام يلا وتقول استاي عبادتنا كول دبو بندياني كولي قسم قسم عبادات بندرا خطوبرا سفارش يكون الله تا الله ما يتامل كو يفريده غورا هو سفارش ندو كو ويلا برهتك استاي بندياني كلي يلا دي سري تني يركلي بحر وقت ودت يادوي الله ما يتوي بس فريده وجہ سے شروع مصیبت میں درہو تو پراہت کے اللہ سبحانہ وتعالی بندگی مکلے چی من پراہت کے اللہ سے اخبر رابطہ مضبوط ساتو یو سڑے کروڑ پتی لگ پتی مالدار رہے روح صحت رہے خزی او بچی او ہر سنے مطور اللہ وکڑے دن اللہ نہیں رہی در غٹ مقام دو در اچھت مقام در اللہ سبحانہ وتعالی منتنسیب کی دی مالداری دلاسا او دی راحت دلاسا گورا دیر خلق بی دین کی گی لك خلق انت اقوي با رزق و پر اختیاكي او پر خوشحالي با حالاتو كي اللہ تي نهيري لكو سي اسره ده خوشحالي پر لئے رضياتا دا او كور كي مثال كي پروگرام ده یا يو شه ده بل شه او ووري ده آواز حي على الصلاة حي على الفلاح اللہ ده تربنا آواز راشي ده کامیابی تربتا راشي ده منزل تربتا ده حرس ختمي و رزي ده منزل سره د خوشالیانو سره د پروګرامونو سره د مالونو سره د هڅه ايو سره د الله تر نواز کی حي على الصلاه حي الفردوي سغم کو نه چل لا یته نو بغم کی بده په ټي وي لپاس کپڑا روا چي او جامت بده شور زی غټ کی نو دوک چاله ورکه ما خو دوک کی او پلانې او الله نه دوک کی والله خو دوک نشي ورکو الله خو په شغلو باندې عالم دی علام الغيوب ده الله سره خو ناشنا علم دی ته دغه نه څه پټې ځکه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې څه وایي یعلم خائنة الأعین وما تخفي الصدور الله د سترګو په خیانت باندې پوهیږي او زړونو کې چې څه دي الله په دې پوهیږي عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه چېرې دې آیت مبارکې ته بوسو وایي ما ته وضاحتک سنة اشنا وزاحتك عبد الله بن عباس رضي الله عنهما الذي استزعم ملاقات بجنة الفردوس كيوك اخو تيوي دي زرق مثال بيانو تاسو لبوهوشي يو سرق كورتا ننو وطو دا ملگري كورتا
او دا سره بیدین ده بیشرم ده بیحیا ده او سپک سره ده زکر چه درنو خلقو ده مومنان ده کار نده نو ده چه کنه با بیٹک که ناستو نو ده سرگو با ده گوتونو که گوری را گوری که زنانه سوک اولی بی چه زمان بی نظر پریوزه دا اوز ده سرگو خیانت ده اللہ تر ده بده ده چه ده اولی ده سرگ یاری راری بی ایک دم ده سره روو تو ده کور نروو تو بیٹک تر آره چې کیناستو دې سړي سره د دې په زړه کې یو ارمان پاتې شو او هغه دغې زنانه ته کتو الله په دغې باندې هم پوه دی کومه خبره چې ده په دې زړه کې پاتې شوه څومره ښکلې وضاحت یې وکړو د سترګو خیانت او په زړه کې چې دننه څه دي په دې باندې الله پوه دی نو څه به موږ د الله نه پټ کړو الله خو پوه دی چې راحت په حالت کې موږ څنګه یادو او خوشحالۍ په حالاتو کې موږ څنګه یادو د ګناه یو اثر دا دی دغه باز سره کوم بیان کړو یو اثر د ګناه هغه د دې چې د امت کمزورې بشي او نن سبا چې د امت د کمزورتیا موږ وینو امت زه به زه مظلوم دی ظلمونه کیږي په شام کې په سوریا عراق کې په فلسطین کې په کشمیر کې په هر ځای کې ظلم روان دی د مسلمانانو سره زیاته کی دا وی سره د دې وجین ګناونه دی ګوره دا خبر رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې کړی چې قیامت ته به نږدې دا کفر او کافران به پتا سره جمع شي راجم شي صحابه کرام ته پوښتنه کوي یا رسول الله ولي لك به یې سره نه نوې سم ډیر به نو صحابه کرام حیران شو چې ډیر به به په څنګه دا کفر او کافران راجم کی رسول صلی الله علیه وسلم ډیر به خو مثال به د زګی د زګی او ګول په سر زګ نه زګ خو چې پالتو شي نو دوی هم د زګ په شاري خو چې سره یا رسول الله چې د مسلمانانو په کمزوري کې یو د زګ په مثال به وي زګ چې رسول سمو د دنیا سره به محبت پیدا شي او مرګ نه به یری د دنیا سره محبت محبت خو هر چا دی او دلته مطلب دا دی هغه محبت چې دغې د لسه انسان په ګناونو کې واقع شي د مرګ نه یره مرګ نه ولې یره کې د مرګ هر سړی یری خو د مرګ نه یره په دوه قسمه یو د مرګ نه یری د دې د لاسه چې زه به الله ته مخامخ کېږم الله له څه جواب ورکوم دا ډېره اهمه خبره چې د شریف په زړه کې دی چې زه به الله ته څه ویم نیکانو خلکو باندې چې کله د مرګ راشي د هغوی ناشنا کیفیت عمر بن الخطاب رضی الله عنه کله چې ابو لهب المجوسی خبیث راغی د سحر په مانځه کې شپږ گزاره په محراب کې هغه وو دری سره هغه بیهوش شو راولېدو خلکو اوچت کو عبدالرحمن بن عوف رضی الله مخې ته شو دوې مرکات یې پوره کړو خلکو یو کور ته امیر المؤمنین په کور کې پروت دی حکیمان ډاکټران ولا راوس چې څه ته وایي بوله هغه ورکول هغه به چې وتا ځکه چې دا خېټه ټولو سورې شوې وه کولمې شلېدلې وې نه هغه به چې ووته نه هغه زوی راغی عبدالله بن عمر وی زرا دم د پلار د سر مو چت کړی کی سر په خاور کې پروت په زمکه نو ما دا سر مو چت کو په دې خپل غېګ کې مې کیخو وی ما دوی جره سر کته کېده وی ما چې پلار خیر دما په دې غېګ کې وینه کته کېده کې دې شکر دې خاور کې لک پد شمن او الله مې وبخ ورې عمر بن خطاب رضی الله خبره کې پرې روز ما سر کېده ک الله مې وبخ او وی کنن الله ونه بخلم کنه متبعید عمر دبا کله ونه بخ دا هغه عمر دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی چې دی به جنت ته ځي د مرګ حالات د مخې ته ساتي دا روان دی په ټول باندې مرګ سب وای ولاد په کوم مخ په مخ مخ کې رب العالمین ته الله اکبر چې په قبر کې مونږ کې او هنيش پر به راش اک یوازې پراتی او الله سبحانه وتعالى تبوس فلانية ولي إذا كان دي سيكو فلانية تاتخو ما بيلي جدي سيمكو فلانية بغمبر تاتدا خبر بيانا كليوا فلانية علماء تاتدا خبر بيانا كليوا بيام تا دي سيكلي ولي دي كلي دي ولي جواب داري چازر نشتي خوش كره دي إيمان مضبوطي او تا دا بتري چي زمان إيمان مضبوط تي نسر اميد ساتي الله سبحانه وتعالى ذكي ولوات كرزيد عمر بن خطاب رضان ببارك ګور دغه عمر د الله نشو مرې لیدو خو چې کله انسان ته پته ای چې زما د اعمال زر الله نه فرمانی لري ډیر نه کوم د الله نه امیدونه بخښاتي چې ان شاء الله الله به موبه نو رسول الله وی چې په قبر کې بدادة تقوس کی عمر بن خطاب وی رسول الله زموږ عقل وکړ کی په دغه ټیم کې یو کوي وی بیا خو ته په خپل کې د ګټي د مچې دې جواب زنی شم کولای زبر اس جواب کو خو دا خبر عمر بن خطاب کولای شي مو ته نه شو کو دا ایمان او ایمان
دغه تقوا سه تقوا وا دغه عبادتونه سه عبادتونه زکه غدا خبرو کړه ما او ته بسوي ما او ته د دې خبرو جواب په دنیا کې سه یې شور کوله په آخرت کې او په قبر کې مونږ الله له سه جواب وای اذن کدن د حالات د قبر د حالات د آخرت د حالات الله ته ودري ده یوم یقوم الناس لرب العالمین اغور چې تو خلق بودری ګر بولالمین چې هر پر ایسه جواب ته رکړ او د جون دي سینې زما رونو چې په تیرې کې خبره ختم شو الله سوي وقيفوهم انهم مسئولون الله ملائکه ته ودرو اله خلق مې پرې دی ولي ودرې الله انهم مسئولون د دې نه زه ته پوښتنه کوم تاسو خبره نه ختم نچ الله یو ته پوښتنه یو ډیر نه چې یو ته پوښتنه چولې دې ولې جواب دې چا سره ذکر رسول الله سوي ومن نوقش الحساب عذب عشر لن توي عايش الله چې چا سره بحث مو بحث شروع کړ په حساب کتاب کې نو ویل کې چې دې په جهنم ته شي چې الله دې چا سره حساب کتاب کې مباحثه شروع کړ او ته پوښتنه وکړو چې ولې نو بیا بچکی دو رئیسو نشته ی سره بوچ نه مؤمنان کو ګناونه کوي او جنت ته بزي الله بوتر ګناونه بخي د دې سره بولی حساب کتاب نه کیس نه هغه سره مناقشه نه کی دې ته رسول سم چې مناقشه شو به بزي جهنم ته دې مؤمنان ته صرف الله دا ګناه خي حدیث کې درځي چې کله دا مؤمن راشي د الله خواته دیندار سره د انسان کمزور دي ګناونه دي کی خو د مؤمن شاندار چې ګناه همیشه نه کوي بلکې توبه وباسي الله وو ته وی پلانیه پلانې ورس په پلانې سمو کا پلانې ګور دي کړي وته او یا نه کړي زمو په دنیا کې په ساتره وینند په ساتو ځه دا اوس الله سره ګور مناقشه نه کړي الله ته ولي نه دی وی ځکه چې دا ولي جواب نشته خو صرف وته الله دومره وی چې کړي دی وا او غي قرار وکړي خپل تر ته مجرم چې راشي الله وو ته وی پلانیه پلانې ورس او پلانې وخت کې پلانې ګونه دي کړې و هغه یې لمنو کړې ان کوشش کوي چې د دې خبرې نو ځان بچ کوم چې جنت ته راشي الله دې دې سیده ستاسو جسم کې پتا باندې ګوي کې نو سیده خیال دی ذکر الله سبحانه رب قرآن کې سوي اليوم نختم على افواههم وتكلمنا تشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون الله إنما ممتد دوي بخلو بعد المهر أو دوي دخبي أو لسون الأرسل خبرك دستا دخبي استاد لسون استاد استرجي استاد مخ استاد بدن لو بخبر خبرك إذا كان بروز من دنس من بطي الله سبحانه وتعالى سوي يومئذ تحدث أخبارها قیامت پرز کدا زمکم خبری کئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تو وضاحتو کو بی خبری دیدی دادی چیزا با گوئی بور کئی چی اللہ دی پلانی پا پلانی ورز پلانی زکی گناہ کرے وا تو بدا چا چا نظام پتے تو سو تیم تو سو بدا چا چا نظام پتاوی دیدی خپل بدن نظام پتاوی لیشی یو سڑے پلی لیس بنی گناہ کئی ندین بدا سان سن پتے ندین لیس بدا سن پتے زد لیس تا خبرہ سلام چې الله ستاسو پرې د بدن د پرې نو د دې زمکه کې سره وسکو دا په کوم زمکه چې ته د دینه وته ځان سم پټه زه دا پرې ده د رب العالمین نو ځان سم پټه حدیث کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې شپې تک تور تیارې او تک تور ګټې او مینې او تک تور میږي د دې ګټ رواني الله یینی او الله د قدمونو آواز وي زموږ ستاسو د ګرمونو باندې ذنوب الخلوات ذنوب الخلوات تبعی که ده انسان بیخ مونی دو باشه ذنوب الخلوات ستاوی دا پت گناونه دا ده انسان تبعی که رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت بروز بخلق رایش دوم را نیکیانی با سرائی لکه اتحام علاقه دا غرونه چی کم بخلق غرونه دا چی نیسی نیکیانی برا وری غار سبا ختموش صحابه کرام حیران شو یا رسول الله صفهم لنا نسوک دی دوی سی چل کلی چی دوم غرد گناونه دوم را غرد نیکیانی دوی ختمی دا غرونه با اندازه رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خلق دی چی کلی یوازی شی نبید اللہ قدر و احترام نکی به هر قسم گناه کلی
نو ټول موږ ته نصيحت ده د موبایل چې وسره دي او د پټ پټ ګناونه چې کوي د رب العالمین نه خوږي پټې ده کنه خوله را له رسول الله صلی الله علیه وسلم وی رسول الله زما خوند دا کړی دا کړی دا کړی رجدا واقع تفصیل لزنه ده به چې کله وته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مجلس نه الله ته شکایت الله سبحانه وتعالى آياته نازل كو قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع ما ووري دي خبري دا خزي چې تاسو ري ماريزي کولې په اړه د خپل خاون یو شکایت په اخره کې حکومته ان الله سميع بصير الذي دنكم دي اوريدن کې هوند ترستره ګرونه مي دي ترستره ګرونه موري ذنوب الخلوات د انسان ملامته د انسان ملامته لکه تد زما په مخ کې ګناه نه کې د پلان په مخ کې نه کې د استاد په مخ کې نه کې ملګری په مخ کې نه کې د الله په مخ کې کې ولیاذ بالله مطلب دا دی چې یاري د دې مخلوقات او قدر ست په زړه کې هغه د الله سبحانه وتعالى زیات دی ځکه د الله سره چې کله یوازې شو ګناه لږه زور ورکی خو چې کله د مخلوقات په مخ کې نه بیا ګناهونه نه کې او د صفت د منافقت دی ځکه الله د منافقان مبارکي سوی یستغفون من الناس ولا يستغفون من الله وهو معهم ديريغي دا مخلوقاتنا خلق نولا بطي دا وينا ولا يستغفون من الله ودلالني دي دلالة حياة نكي دلالة قدر نكي وهو معهم هلاك اللا دا ويسا دا دا علم ودا قدرته ودا يحاتيه ودا ليدو ودا ويدو بلهاز فكرة كبدي خبر ما دا عمل كوله واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟